اوس خونځای دی، خو له دې وړاندې دا د یهودیانو عبادت ځای و. شمایل په هرات کې د یهودیانو له څلور عبادت ځایونو یو دی. دا عبادت ځای د هرات په زاړه ښار کې ځانګړې ښکلا لري. یونس چې اوس شپږ شپېته کلن دی، د یهودیانو سره د ګاونډیتوب کیسې لا هم په یاد دي. امی موی دی که ما زندگی میکنیم تقریبا 60 خونه 65 خونه یهودی بود. اونا کارو کسیبی دیشتم، اگر وقت برنه دیشتم برای مسلمان ها نیاز دیشتم، مسلمان ها میره برای نکار میکن. گل احمد چې له څو کلونو راهیسې په یو انګړ کې د یهودیانو له یوې کورنۍ سره ګاونډي و، وایي چې د هرات یهودیان د هیواد د مذهب او کلتور یو برخه وه. هغه ګډې اړیکې چې هیڅکله به بیرته تکرار نه شي. یک سمت یهودی میشید، یک سمت ما میشیدیم. بین ما این از اینا فرق از این نبود که تو مسلمانی، تو یهودی. نمیده زندگی میکردیم که کس نمیفهمید که اینا یهودی هم، ما مسلمانیم یا ما مسلمانیم اینا یهودی هم. یوها په هرات کې د یهودانو تر ټولو لوی عبادت ځای دی. اوس د فرهنګي غونډو لپاره کارول کېږي. د بیا رغونې وروسته یوها د هرات او اطلاعات او فرهنګ ریاست لپاره اوس ځانګړی ارزښت لري. ګلیکا یو وخت په هرات کې د یهودیانو عبادت ځای و، مګر اوس د مسلمانانو عبادت ځای ګرځېدلی دی. دا په وروستیو کلونو کې بیرته جوړ او له سره رغول شوی دی، خو د ګلیکا په جوړښت کې هیڅ بدلون نه دی راغلی. په هرات کې د یهودانو پټنځای په یو کنډواله بدل شوی او بیا رغونې ته اړتیا لري تر څو د له منځه تللو مخه یې ونیول شي. دا حمام دوه کاله د مخه د هرات په زاړه بازار کې فعال و، خو اوس له منځه تللی دی. د یهودانو دا هدیره په هرات کې د میشتو یهودانو وه، او په ځینو قبرونو کې د متوفي په اړه جزئیات هم په عربي ژبه لیکل شوي دي. د دغه هدیرې ځینې قبرونه او دیوالونه د اسرائیلي یهودانو په مالي ملاتړ رغول شوي دي. د هرات ولایت مسؤلان وایي د هرات یهودیانو په یوه لیکلي بڼه خپل عبادت ځایونه او هدیرې حکومت ته وسپارلې او ټول کورونه یې وپلورل. اینا ارزش از اینا برای ما از لحاظ قدامت از این ارزش غنی است، از لحاظ همدیگر پذیری بین امتهای با هم برادرم ارزش زیاد، از ارزش زیاد برخوردار است که ما امیدواریم که همونطوری که گذشتگان اینا رو حفظ کردن و برای ما میراث گذاشتن، ما اینا رو حفظ بکنیم. په هرات کې یهودان 250 کال مخکې اوسیدل. په ایران کې د نادر افشار د حکومت تر فشار لاندې افغانستان ته راغلل. په افغانستان کې د کورنۍ جګړې په پیلېدو او د اسرائیلو یهودانو په غوښتنه په هرات کې میشته وروستۍ یهودي کورنۍ په 1960 کال کې له افغانستانه ووتله. اوس هم یو شمېر یهودان د خپلو عبادت ځایونو او هدیرو د لیدلو لپاره هرات ته سفر کوي، پټه راځي او بیرته ځي.